خلق باید پاکو او دید با مدنین ریاست خبری کولی با مدنین ریاست که خدا کن نو با مدنین ریاست که خدا کن نو ما چه ایده دیولای بازار او ده کالاکل بازار او ده شهر ایده با تخت خلاب را بطیبا تحصیل قبل ډېر درنو عزتمندو غیرتمندو السلام علیکم تحصیل پیش کوما نن چې کوم دا غونډه ځای نما دا دوکانونه چې کوم بندي نما دا د دې سلیکټډ حکومت د دې سلیکټډ دا مونږ وینو مونږ هم دا وینو چې آیا په دا دین موږ وکړه بچا دا دوکانونه ولې بندو دې کومې ټوټې ډرامې چې کړې د الیکشن د مخکې چې آیا زه به هغه اسمان د ځمکې نه راوړم دا ځمکه به اسمان ته بوځم دغه ډرامې دوی ته وخت نه کړي دي اوس هم راوړم دي زبتی دا تک ایسو کم چلا آئی داتا دی خبون اس تاپش ملان چھو پہلے اوٹ بے کرا لڑکی تو ہر سے زبا خلما فتانا لے کبھی خلق بس ظلم رہا لے دا غریب ختمائی غربت نہ ختمائی غریب ختمائی تزام موسیقی